जो दुनिया सर्व फनकारी के जा दुनिया की फनकारी छरीगी। शौकत से बगा योगा नवेली वक्ता तो ख्याल करी हाँ ये और लगी थे जाना ना और लगी थे ना अखपल अंदाज क्योंकि के ना गरों मुंदाज से मजबूत कुंतिम दे हम रोड दे ना अगाप गाना संग वही दास वो रहे कजमा पर दुआगान बांधी कीगी पुख्ताने दिल कस्तूरी दास मांची سلامونه ګرانو کتونکو هیله لرم چې تاسو به ټول روغ جوړ او خوشاله یاست زه ستاسو کوربه اعظم خان مندو خیل تاسو ګوري وطن چینل ګرانو کتونکو پښتو فلم انډستری په دې وخت کې دوه غټ فلمان تیاروي چې دیو فلم نوم دی مای لاو د دې فلم فلم ساز ماستر علي ایدر صاحب تاسو ټول پیژنئ استه چې په ډیرو فلمانو کې ماستر علي ایدر صاحب د خپل میوزیک اغا فن تر سره کړی دی ګرانو کتونکو د کراچی په ښار کې موجود دی مزما پر څنګ باندې د پښتو ډرامو او سره ریلیټډ یو فنکار ارشاد خان په ډیرو ټیلی فلمانو کې او په ډیرو ډرامو کې یا د خپل فن مظاهره کړې د ډېرې هیټ هیټ ډرامې د ده په کیریر باندې پرتې دي له ده سره د ده پر ژوند او پر فن تفصیلي مرکه کوو تر ټولو له مخه زه په خپل پروګرام کې ارشاد خان ته ښه راغلاست وایم السلام علیکم ستړی مش وعلیکم السلام څنګه چلنی تاسو خیر ته بیت خیر پښتو فلم انډستری یو ډیر غټ فلم چې دا فلم نوم دی مای لاو دا د ماستر علي ایدر په فلم سازی کې ساز کیږي د غټ بجټ فلم خدي کده وړو کې بجټ نو تاسو د فلم خبره کوله د غټ فلم او د وړو کې فلم نو خبر دادا چې غټ فلم کې بچټم خي هو پاغي کې یو خبر دادا چې کہانیم داغي خي او بیا دا کہانی سره چې فنکاران کمی کنا خپل کریکٹر خو او کې نو داغي بیا کہانیم خي نو بیا داغي سره داغي فلم کہانی خ جوړ شي فلم خ تیار شي نو بیا خلق ډیر خپه مزي سره خو کلی ګوري په خپل فیملی سره ګوري او چې کہانی خنی بیا پروڈیوسر خنی او میوزیو کی خنی نو آغا بس آغا خبر دا لات پی کی دی وی مخ کی کا نو آغا سڑی مخ کی کی دی نم تا پا کم نظر گوری چی مای لاو نم خد او که خن دی نو اصل کی چی دا پختو فلم دی نو دی لنم پا پختو کی وار کول پکارو مین خبر دا دا نو مای لاو خو پختانو خو دون انگلیش نوی کنا آغا سڑی پا پختو پویگی آغا پخوا فلمونه مې کتلې بدر سے پکې وو لکه نعمت سرحدی څنګه کریکٹر کو لکه داسې امایون قریشی وو بیس نه بیس فنکار وو لکه هغې به خپل کریکٹر ښه نباوا باو په اردو فلمونو کې پنجابی فلمونو کې په پښتو فلمو کې نوم به هغې پښتو ورکو لکه دې نوم کې لږ فرق دی چې دا نوم یې مله پښتو کې ورکړی وي نو دې نه به دا خبره شوبیس دنیا ته څنګه راغی له کومه فنکاره یا له کومې فنکارې دا متاثره وي چې تا دا فیصله وکړه چې زه به هم شوبیس دنیا ته ځم او په مختلفو ډرامو کې به د خپل فن مظاهره کوم زما خو زندگی داسې وه جی چې بالکل سنو او لکه ما وی چې زه به دې دنیا کې نور څه کوم خو بیا مې فنکاری سٹارٹ کړه مې دې دنیا سره فنکاری کې دا دنیا کې فنکاری چریږي نو فنکاری مې رو روستا د سټیج نه شروع کړه چې سټیج ته به کله لاړم چا به روز غلولم چا به مړه تخت دلته سکے ته داسې دي او چا به وي راشه مړه یو دوه الفاظ ووایا نو چې به مې ووینو خلکو زه مې کومیډي وکړه نو خلک به خوشحاله شو بیا به خلکو راغوښتم نو دې نه رو رو ایویٹی خیبر ته بیا لاړو ایویٹی خیبر نه بیا نورو ډرامو ته بیا ټیلی فلم ته پشاور ته لاړو اشرف عباس صاحب سره او تواب سرحدی صاحب سره دې ټولو فنکارانو سره الحمدلله کار کړی دی دې ټولو سره ملاو شویم ستا په کیریر باندې ډېرې هیټ ډرامې پرتې دي د هغو ډرامو نومان څه دي او په دې ټولو ډرامو کې د ټاپ ډرامه کومه یوه وه په هغه ډرامه کې ستا کریکټر څه و ایوی ٹی خیبر نے زما ڈرامے دی ڈیر ڈرامے دی اور نور مختلف فروگراموں نے دی جو پاکستانی اسکول فروگرام ہو پاکی کے زماں پنجابی کریکٹر دے
ایزار باچا دی ما سرا آغی کی ما سر ناصر بنیری دی او یو بل الکتی من سرا شاد خان حیدرآباد والا آغی من سر دی آپ کی بلوچ کریکٹر دی شاد خان پکی بلوچ کریکٹر دی او ایزار باچا دی پختون کریکٹر دی زما پکی پنجابی کریکٹر دی ناصر خان بنیری چی دی آپ کی سندھی کریکٹر دی نو آغا دیر خکولی پروگرام چلی تکمین ساڑھے چار سال آغا لائیو پروگرام چلی دلی بیا دا ڈرامہ نو لفٹ تاکہ کی دماغ دا ایڈوکیٹ کریکٹر دے وکیل ایم پکی آغا ٹو ڈیٹ ٹاپ کے چلی دلی وا یو دا پختون آباد تاکہ کی دماما کریکٹر کوما نو آغم دیر ٹاپ چلی دلی وا بیا ور پسی یو وا ٹبر ڈرامہ تاکہ کی دماغ دا شیخانو کریکٹر دے عربی پکی ما نو غم دې رخلي چلی دې دی وا او داسې مختلف ډرامې دي اغه دا وی دي چې د لار کوسونه خبر نه ان لګ دهان کوا ل خیال سره ګرځا په دې ټولو ډرامو کې داس ډراما چې ارشد خانې په پښتنو په ځان دی هغه ډرامې نو او پاره کې ستا کریکټر سو ډېر فیمس شوی دا نو لیپ وا دا وکیل والا چې کریکټر یې پښتو دا او جی پښتو دا پښتو دا نو لیپ دا غي نوم دی اس میں یوٹیوب پر نہیں پڑتا تھا خلق کی کتے سی وہ جو ٹولنا فیمس ہوا اور تمام دیر اخبل اخوا خیر ہوا اور ڈرامہ ڈیر مزے دار ہوا کریکٹر تو سو پکی وکیل اچھا وکیل وے وکیل یو مکان میں نے یو میڈم میں جاگے سرائے میں وکیل میں جاگے مکان تم لگا گلی یو کہیں جاگے خرائی یو دے میں استوار ودا او جی کی استوار بہ تقریبا 28 قسط دا سچ جی ستاس پر رکی وی ازڑا ازڑا کے ہو خیرے وی جب شا مڑا خیرنا میڈم دراصل خبر ہے دادا چ منگا تا سو پی جندے کتاول زب پروگرامو تم تلم بیا با پاگو پروگرام کی کمپیر وم او پا کمپیرنگ کی بم مزاق کولی دا سے مزاق چ کتون کی وخانی والی کتون کی نن سبا سکم دی مہنگائی ڈیرے مسئلے دے تراغو ٹولو لان دی دینو دا سے وہ خبر ہے چکتوں کی وہ آئی چی واقعی مزاقی کمپیرو بسٹیج پہنے میں با مختلف کامیڈی کا والا کرنا چا مختلف آوازوں میں مسل او د سنگرانی آوازوں میں مسل د سیاست دان آوازوں میں مسل دا خدا نو ډیر د کمال کار نو زه تا ته اوس آئٹم کوم چې ریل گاڑی څنګه چلیږي دا غږ ته ویم موږ سره دی فار ریل وی نه شته دی دا جی ته کله کله ویم دا ریل خطا نشي چې ته دی خور نشي نه پاتلې وته سیده سیده دی نو ریل گاڑی څنګه چلیږي هغه ځتا ته ویم چې انجن څنګه واس کی بیا پسی ډبی څنګه دی دا خطا دا یو ٹرین آواز وکی دا انسانانو آوازونه مطلب داسې نامتو خلق یا نامتو پنکار داغو آوازونه هم کولای شي وکنه او شوکت سے بغا یو گانا ویلی وکتا سو خیال کلی او وی اور لگی دے جانان اور لگی دے نا خپل انداز کیو کنه غړو مو داسې مضبوط غونتن دی هم رور دی نو هغه په گانا څنګه وای داسې ووره اور لگے دے جانا نہ اور لگے دے اور لگے دے جانا نہ اور لگے دے بیا نہ چا مہین بل بکور لگے دے اور لگے دے اور مختب دغشان آواز نہ کیری دے سان کی آواز بہ میو اس ہو اس لگا اغا لجا لگا بدل اس لگا سمرا وقت کی گی چتا کار نہ دی کڑی دا ما جی 2019 کی او 20 کی کری پری ہو گیا ولے زه پر ریلایز شوم ما باندې فالج راغی لکه امتحان راغی د الله د طرفه او زه په هغه امتحان کې الله پاک پاس کړم او الله پاک ما پړم ما په دنیا کې داسې څوک نه دی لیدلی چې داسې یو دم صحیح شوی دی لکه فنکارانو کې خپل فنکارانو کې ما داسې څوک نه دی لیدلی چې هغه بجونه زر صحیح شوی دی په یو میاشت کې الله پاک صحیح کړم او الله پاک روغ جوړ کړم جی ته سی بیمار شوی جوړ شوی لدې بعد بیا په شوبیس کې کار نه دی کړی بالکل نه بالکل هغه بس بالکل خدا حافظ هلاکه مرګری راته یی شوبیس کې مرګری ټول آی راته وی وی رضا پن کار وکې مون سره او بس لمې نه منی او لنه غواړي چې لړ شم مطلب وړي چې د الله سره دوستیو کې د الله محبت چې دی هغه کې بیا بل څوک نه چریږي
ایګی ماس کی سوک نه چریږي الله سره محبت چریږي جی. کور کلی د چرته دی جی کور کلی خو مردان یو د مردان او الته کې خو نو کلاچه کې پیدا شو دلته لوی شو او دلته کې بوډاګان شو او کلی ته دور راځو خپل وطن ته دور راځو او بس وخت تیریږي الحمدلله خپل بچو سره خپل نسلو سره او ډیر په محبت او په مینه مو تیریږي. بچیان د څومره دی او څه کوي؟ الحمدلله بچیان مې ښه دي، تقریبا 8-9 بچی مې دي او الکان پکې 15 دي. الکان بس درې خواړه دي، دوه غټ دي، هغې ته مې ودونه هم کړي دي، یو مې جینۍ هم واده کړې ده او بس الحمدلله شکر الحمدلله چې الله پاک ښه وخت تیروي. ډېر شکر دی د الله پاک. جی چې ارشاد ورور دا ماته وایي، نوی نسل ته نوی کول ته څه وایي چې شوبیز فیلډ د نوی کول لپاره څنګه ځای دی؟ نوی جنریشن ته زما دغه میسیج دی چې کار زده کول پکار دی. چې کوم سړي له کار نه ورځي هغه له شوبیز ته تلل بې وقوفتیا ده. لکه هلته کې بل سړی به وي هغه به تا د بندر په شان دي، لکه د شادوګي په شان دي، څنګه هغه نچاوي نه اق شان باندې نچاوي چې تا له کار نه درځي او چې په خپل کار کې ماهر کار پیژنې نو الحمدلله چې ته به ته مار نه خوري او ته به کامیاب یې الحمدلله. جی د پښتو په پخوانیو پیلمانو کې تر ټولو د خوښې فنکار څوک؟ نو د ټولو فیمس خو بدر صاحب و، لکه په دغه کې که نه کہانی کی بدر سے فیمس ہو اور ویلن کی نعمت سرحدی اور کامیڈی کی سینتیس کرے نا داغا پشان کامیڈی شوق نے شکار جی پخوا با پختونو په فلمانو په ډرامو کې فنکاری کوله، نن سبا هم پختانه په ډرامو او په فلمانو کې کار کوي، د دواړو په فنکاری کې څه فرق شته او کنه؟ ډېر ځکه اسمان برختی پخوا به فنکاری وه هغه به په تتلی کېده، اوس خو چې دی هغه ټیم ریزرو کوي بس ټیم چې دا شی پوره شي هغې به په هغې باندې محنت کوو. لکه ټیم مې کتو فنکار ته به کټ او کټ نه داسې که نه دا خو چې څنګه وکړو هغه شان چلیږي. اوسنی وخت کې زه تا ته څه وایم چې کار دلته درځي خپل محنت کوي نو ته به کامیاب یې، چې کار نه درځي نو بالکل ته کامیاب نه یې. جی په آخر کې مینوالو ته که د یو څه پیغام په ذهن کې دی؟ مینوالو ته دا پیغام دی چې ښه کار کوي او ښه طبیعت ساتي، ښه اخلاق ساتي، نو انشاءالله کامیابی به ستاسو قدمونه ښکلی. ډېره مننه کور د ودان سې په دومره قیمتي وخت کې د زموږ چینل ته وخت راکړي، ډېره مننه یو جان مننه. ګرانو کتونکو دا و ارشد خان چې د پر فن او پر ژوند باندې له تاسو سره تفصیلي مرکه وکړه. تر بل خوندور پروګرام پورې مو پر لوی بادار سپارلی یاست. د خدای په امان.